په نیمروز، فراه او بادغیس ولایتونو کې پر 4 قاتلونو د الله تعالی حکم قصاص تطبیق شو. په میدان وردګ، سرپل او فراه ولایتونو کې پر 10 مجرمینو او متهمینو د تعزیري سزا حکم تطبیق شو. د بلخ ولایت محاکمو په 2 اونیو کې 238 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 180 وثیقې هم اجرا کړي دي. د خوست ولایت محاکمو په یوه میاشت کې 341 دوسیو ته رسیدنه کړې او 251 وثیقې هم اجرا کړي دي. د کابل ولایت قره باغ ولسوالۍ ابتدایي محکمې د مسؤلینو په هڅو د قتل موضوع حل او فصل شو. د پکتیا ولایت محاکمو په یوه میاشت کې 382 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 144 وثیقې هم اجرا کړي دي. د ننګرهار ولایت محاکمو په 2 اونیو کې 315 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 130 وثیقې هم اجرا کړي دي. محترم مولوي وحید الله صدیقي د کابل ښاري ابتدایي محکمې 2یم زون د سرپرست رئیس په توګه معرفي شو. د سمنګان ولایت محاکمو په 2 اونیو کې 133 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 95 وثیقې هم اجرا کړي دي. د بدخشان ولایت محاکمو په یوه میاشت کې 549 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 204 وثیقې هم اجرا کړي دي. د تخار ولایت محاکمو په یوه میاشت کې 415 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 409 وثیقې هم اجرا کړي دي. د بغلان ولایت محاکمو په یوه میاشت کې 519 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 306 وثیقې هم اجرا کړي دي. د بادغیس ولایت محاکمو په یوه میاشت کې 506 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 130 وثیقې هم اجرا کړي دي. د کندوز ولایت محاکمو په 2 اونیو کې 329 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 220 وثیقې هم اجرا کړي دي. د غزنی ولایت محاکمو په 2 اونیو کې 280 دوسیو ته پر رسیدنه سربیره 102 وثیقې هم اجرا کړي دي.